ابدالي په بچو لو ګډ سوی د میرویس خان جونګړې اور اخستی د ابدالي په بچو لو ګډ سوی د میرویس خان جونګړې اور اخستی ورسه په قبر کې خوشحال خبرې کړي ورسه په قبر کې خوشحال خبرې کړي چې مغولو بیا هغسې زور اخستی او قاتل ورک نه دی ښه په ډاګه وایي قاتل ورک نه دی ښه په ډاګه وایي زما د مرګ الزام لاهور اخستی او پر خپله خاوره مهاجر دی پښتون پر خپله خاوره مهاجر دی پښتون چا ترېنه سر چا ترېنه کور اخستی او پر کوم پښتون چې موږ خاموش پاته سو پر کم سزا چې موږ خاموش پاته سو دشمن بیا زور یو په دوه نور اخستی او د ای پي فقیر پر ورکه مینه د ای پي فقیر پر ورکه مینه بیا منظري چغو شور اخستی او وختونه نیسي خو پاتېږي هېڅ نه وختونه نیسي خو پاتېږي هېڅ نه چا چې زما له کامه پور اخستی او دشمن به خود ګرځي په خلاصو تڼۍ دشمن په خود ګرځي په خلاصو تڼۍ په خپل لښکر کې یې زما ورور اخستی او هر څوک تر خپله وسه راوړي اسباب هر څوک تر خپله وسه راوړي اسباب ما ذوالقرنین د قلم لور اخستی او د ابدالي په بچو لو ګډ سوي د میرویس خان جونګړې اور اخستی د میرویس خان جونګړې اور اخستی د ذوالقرنین باچا شعر دی